حکومت چې د بیت الله کوم خرچ و چې دا اوس ورستای واده کړو هغه د دښت ته بند کړو چې هغه بس سپیشل د انډیا مسافرخانه نه د وی کونه دوه دوه به کونه اخستی او هغه مونږ ته بصیران استلی و ټول دنیا ته مخولی و چې هغه جنه مدد ډالر به کونه لوټ کړی او دلته ورسول صحیح صحیح دلته ورسول او اوس ټول دنیا ته معلوم دی اوس کته وګوره د بیت الله مارک څنګه اوس صحیح د بیت الله مرګ څنګه اوس څنګه اوس ریبن لګرنا واچو دی بیت الله مرګ داسې اوس چې د بیت الله کم سخرو او سرای نور درې مرګري وو دغه گیم 45 کروڑ روپے دو دی بیت الله په مرګ باندې وصولې کړې دی دا چا نه وصولې کړې دا دی غیر ملکونه وصولې نه یو تر تاسو وی چې اسرائیل او هند او امریکا او دا خلک بیت الله مسعود سره کومک کوي بیت الله مسعود هغه جنډه په مخبوزي بیا بل تر تاسو وی چې خلکو ته په مخ باندې پیسې ورکړي دا هغه کې موږ دا وایو چې د سره لا کامیر کا مکمل اکیلر سیټ برابر وایي انډیا برابر وو بیا به ولي وایي اوس چې کله د پاکستان خلاف سم اوس امریکای لګ دنا بریک ونی ولای چې کله پاکستان خلاف سم اوس چې کوم دای مرسم امریکا په پاکستان ډیر خپګی نه سوال پیدا کی چې امریکا امریکا په مسلمان نه خپګی امریکا په مسلمان نه خپګی په خوله چغه وای صحیح په ځړ کې امریکا په پاکستان نه چې په اسلام نه خپګی نو بیت الله مسعود خو کارم دا کاو کنه دا په خود کا شاملو کې خو امریکای نه وجل کېده مسلمان وجل کېده په جمعات کې سړی وجل کېده په حجره کې سړی وجل کېده په جنازه کې سړی وجل کېده نو بیا خو هغه امغه کار کاو چې کوم ته امریکا غوښته وجه ولی ما خو ته خبر اوکړه چې بیت الله مسعود صحیح سړی په افغانستان کې ایجاد کاو چې کله دغه خوانه ورته سړی میلاو سره لیند او ته جوړ سره پاکستان کې ولا غولا چې پاکستان ورته سیډ میلاو سی بیا اخو ته لګیا سی بیت الله دواړه سیډونه وای کله پاکستان سره او کله د امریکای سره دواړه سیډونه وای صحیح اوس مونږه دا واځي خو یې اسو چې پاکستاني په 30% د بیت الله مسعود خلاف سره چې کله خلاف سره مرس نو مونږ اوس دا عوام ته د خپل حکومت دا وایو چې دا واځي لاشونو میلا وسلو د سیکانو د اندوانو د اوسبکو لاشونو میلا وسلو تر مولانا فضل الرحمن پرې لاشونو میلا وسلو وای قتل چې دا څوک مړ دی نو موږ دا وای چې دا شای دی موږ ملک کې موږ عوام کنټرول کی چې کنټرول یې نکی او دا صورت حالي نو په ډیر کم وخت کې وا د موږ خپل ملک د لاس نه تللای صحیح د مولانا فضل الرحمن کوم سیاسي مخالفین چې دي د مولانا صاحب یادونه تا هغه دا وای چې د بیت الله مسعود سره ډیر نږدې اړیکې لرلې د اړګي مبارک تاسو څنګه وي د فضل الرحمن صاحب د رول په کردار باندې تاسو څه وي طالبانو سره نو مونږ خدای وي چې مونږ په خپل سترګ فضل الرحمن مطلب چې جندول ته ورته راغله او په سفین کې رزغي او په چغملي کې ملاقات سره کړو او لیب کټر سره او دی بیت الله سره او دی سره ملاقات کړو او مونږ په خپل سترګ لري تلو تاسو ته کله فضل الرحمن صاحب دې ویلي چې خپل منځ کې بیت الله سره د اختلاف مکه وي سره یو ځای شهید حکومت خلاف نه مونږ ته لکه دا نه دی ویلي او که مونږ ته دا څه کوی نو مونږ دا چا نه ونه مونږ خپل مسلمانۍ کریمه مو ویلې دا الله سره موعده کړې ده چې تا حکمونه د نبی په طریقې بوزمن تیرو نو مونږ خپل به دې خبرې باندې واجب پيوزو چې وای مسلمان قتل کول حرام دي د مسلمان قتل کول حرام دي د جمعه ورزیدل نه خو تاسو افغانستان کې جهاد خبر کوی نو افغانستان کې هم تاسو عام خلک وژنی تاسو امریکایان نه وژنی افغانستان کې تاسو څومره امریکایان وژلي اوسه پورې په جهاد کې خو ځانمرګي بریټ کیږي په بازار کې کیږي یا په دفتر کې کیږي یا جمعه سره کیږي یا سکول سیزل کیږي افغانستان کې هم تاسو همدا کار هغه کو الته پښتانه دي مسلمان دي ک الته څوک مسلمان وژنی کنه نور وجه قیامت به خراب وي اخرت به خراب وي الله پاک وایي چې په هر مسلمان باندې دومره علم فرض ده چې هغه حلال حلال او پیژندي حرام حرام او پیژندي صحیح نو دومره هر مسلمان نن الحمدلله هر مسلمان زده کړی دي چې غلط او سیده پیژندي مطلب دا مدرسې او دا کالجونو دا سکول دا فضول دي تدنه تک پکار دومره خو مقصد چې هر مسلمان دا پکار دي چې دا وګوري چې دا څوک ده صحیح چې دا وګوري الته دی وګوري کین چې دا غیر مذهب ده کوم مسلمان ده نو افغانستان کې مسلمان ستا افغانستان کې مسلمان ستا بیا غید الله چې یو مسلمان یو د کافر ملګری کوي د غید فر الله پاک یو قانوني خیدا یو قانون ده دا شنه ده چې سر جنې کټ کوي صحیح غید فر یو قانون ده د مسلمان الله لول یا د انسان زبا کول دا چیرته راغلی دی بیت الله دی موږ ته وشه نن ما بیت الله سي دی مکه نه فتوی راوړي ګوره ترکستان سي کله چې مونږه د الله د قانون خبره کوو نو د الله قانون دا دی چې د جهاد اعلان یا د جهاد د امر اختیار یا خول الامر سره دی کوم سره چې په واک کې حکومت کې صدری بچای هغه به اعلان کوي یا کډیر زیات شو عالمان پاکي خبر باندې متفق شي هغه به اعلان کوي بالکل اوس په یو ډل را پاتې پوزرستان کې یا پټان کې یا پجنډول کې هغه څنګه د جهاد اعلان کول شو بیا په یو بل ملک مداخله مونږ دا وایو مونږ دا وایو مونږ دا وایو
چې بای په بل ملک شي کاروایی کول یا جهاد کول لکه بیت الله د یو مازیګر په وزیرستان کې اعلان وکړي چې د فوج سوال سره جهاد کیږي بل مازیګر به اعلان وکړي چې دا زمونږ ورونه دي نو جهاد خو د ملک صدر یا ملک علمان ته خو دفاع دي چې هغه به د جهاد اعلان کوي آ جهاد به رواني چې کله هغه بیا اعلان وکړي چې بای اوس جهاد بند بیا به بند دي صحیح نه نو بیا خو دې دا مطلب شو چې لکه څنګه په پاکستان کې جهاد نشي کېدی د اول الامر د امر نه بغیر یا د صدر د امر نه بغیر همدغسې افغانستان ته هم موږ نشو تللی بې د بادشاه د اعلان نه بې د عالمانو د اعلان نه دا کار خو بیا موږ هلته هم نشو کولی دا خو لکه داسې کار دا چې مسلمان چې چیرته دي چې کلمه یې ویلې ده دا ورونه دي زبردست دا ورونه دي افغانستان ته انګریزان راغلي دي هغو سره جهاد زما په سوچ زما علم نشته خو زما په سوچ چې هلته امریکایان راغلي دي هغو سره جهاد امریکایانو سره جایز ده هغو سره به پار مسلمان جایز ده د مونږه په اسلام کې دا قانون ده چې په کوم ځای کې په مسلمان کې تکلیف یا بل مسلمان به دا تکلیف ځان غني چې دا په زما باندې خو بیت الله مسعود یا د هغه ملګری چې کوم دی حکیم الله مسعود یا ولی الرحمن هغه دا دریض لري چې د پاکستان فوج چې کوم دی هغه د امریکای په پالیسي باندې یا د هغه په ایجنډا باندې وزیرستان تر غره ولته خلکو بمباره کوي نو ځکه دا غوي وجل هم دغه سره وادي لکه څنګه چې د امریکایانو روادي هغه خدا دریض لري بیا د مسلمان خو ما ته خبره وکړه چې د مسلمان وزل یا قتل کول یا بې عزت کول حرام دي خو هغه امریکایانو سره ولاړی او روسیانو سره ولاړی بیا هم خیر دی د بل سره نشي درېدلیا د بل سره ته نشي درېدلیا د کافر سره ته نشي درېدلیا پاکستان چیرته سره ولاړ ده پاکستان په کمځ کې سره ولاړ ده پاکستان دی بیت الله مسعود مرتوخی چې زه دا یای ما چې د پاکستان باندې بیت الله مسعود د بیت الله مسعود څوک پاکستان کا امریکایانو سره نی ولاړ یا د امریکای په ایجنډای باندې د طرح غره خلاف کوم جنگ چ روان دي دغه په ایجنډا باندې نی نو بیا د طالبانو او د پاکستان دښمنی څه ده یا د القاعده او د پاکستان دښمنی څه ده چې امریکا په کې نی په منځ کې د کی خلک اوس دغه یو ډیر غټ گیم دا یو ډیر غټ پالیسی روانه ده دا ډیر غټ پالیسی روانه ده خو د مونږ په اسلام کې یو مونږ ته واځي خلیار جوړه ده یو واځي خلیار جوړه ده بیت الله څوک بیت الله چا په زندلای بیت الله چا راغور تک صحیح بیت الله امیر چا جوړ بیت الله دغه ته و چا را سوالای صحیح چکل دای چا راغور تک او امیر یې جوړ کا دغه ته و را سوالای نو دای راغ په خپل ملک شو دیس صحیح نو بیت الله په ونه کې څه کول نو خو ار څوک معلومو چې د دوه ورونه په ونه کې باجه وله نو دا بیت الله امیر چا جوړ او دغه ته را چا وس چا امیر جوړ کده د چا دومره مخ کې مسلمان جوړ دغه دغه د عبد الله مسعود سره مرګره او د رابل شو تاسو ته یادې خبره چې حکومت سره مسعود کې په مسعود کې تاریخي مجاهد عبد الله مسعود چې داغه د اوتر پهلمن کې صحیح بیت الله څوک بیت الله چا په ځاندنه بیت الله چا بیت الله چا دومره مخ کې بیت الله دغه دغه بیت الله مسلمان مخ ته کوم مسلمان د امیر جوړ کوم مسلمان د دغه تورا صاحب وسم د وزیرستان زیات خلک طالبان زیات مغرب په سوالاړ دي وس د سره څوک ولاړ دي د سره انډیا امریکا روس ازبک غیر مذهب خلک د سره ولاړ دي چې کوم خلک په پاکستان کې زینونه خراب کړی دي زینونه یو اخر کو سره ولاړ دي تاسو دا خبره کوم دا خبره لکه څنګه څه دلیل دی موږ سره چې موږ تاسو دا خبره صحیح مونږ چې بیت الله مسعود سره روس کومه کوي یا امریکا کومه کوي یا هند کومه کوي ځکه چې تاسو خدا خبره هم کړی و چې حکیم الله مسعود او ولی الرحمن چې کوم دی هغه وجل شوی دی او دوی په یو مشاورت لپاره یو غونډه رابلل و د امیر د انتخاب لپاره او هغه ټول چې کوم دی پاره کې نه خطه وشو او وجل شو نو تاسو دا خبره کړی و خو بيخي غلطه ثابته شو نو اوس چې موږ ته کوم رپورټ دی